درنو رزي تازه و مهم خبر زبیولا مجاهد او ورسره مل پلاوی دو حکی د پاکستان مل مشتیا تیره کړی. سلام ستړي مشي، وخت مو بخیر. خرغلاش درنو رزي مهم خبرون تام. زبیولا مجاهد او ورسره مل پلاوی تیره شپه دو حکی د پاکستان د سفارت خانی مل مشتیا تیره کړی ده، چې د مل مشتیا پر مهال د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف علي دراني او په قطر کې د پاکستان سفیر ډاکټر اعجاز ورسره پر یو لړ مسایلو خبرې کړې دي. آصف علي دراني پر خپل ایکس ټولنیز رسنۍ لیکلي دي د طالبانو لویان ښاغلي زبیولا مجاهد او ورسره مل پلاوي په دوحه کې د پاکستان د سفیر ډاکټر اعجاز په کوربتوب په یوه مېلمستیا کې لیدنه د خوښۍ وړ وه. موږ د دوحې د درېیمې غونډې په اړه او د دوه اړخیزو او سیمه ییزو مسایلو په اړه خبرې وکړې، خو زبیولا مجاهد د دغې مېلمستیا په اړه تر اوسه پورې څه نه دي ویلي. د افغان نیوز قدر من لیدونکو، دا و د نورې چمشو ویډیو، او که چیرې غواړئ نور تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ نو په درنا سره افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیخې چارې، ښه وخت.